د غزنی ښاروالۍ مسؤلین د 1402 مالي کال کلنی راپور غونډ کې وایي تیر کال د ښاري اسانتیاو او بیارغونې په برخه کې دیرش پروژې پلي کړي دي. مجموعه پروژه هایی که در سال مالی 1402 تطبیق شده جمعا 30 پروژه ایه که خود ښاروالۍ پلان کرده بود که از این جمله 11 پروژه های انتقالی است که از سالهای قبل حتی سالهای 96 تا 1401 باقی مانده بود. اخو بیا د غزنی والی جولی شوی غونډی ته په وینا کې ویل د اسلامي امارت ټول مسولین د ولس خدمت کول د خپل ځان مسولیت ګڼي. په دغه نظام چې څوک اوسېدلی دی هغه الحمدلله ټول داسې خلق دي چې هغه دا شل کاله مسلسل دا مبارزه یې دې په خطر باندې وه چې زه په ملک اسلامي نظام قایم کړم او خلقو ته خدمات وړاندې کړم. الحمدلله در سال جاری ما شاهدیم که دو ناحیه جدید در شهر غزنی ایجاد شده است و این را به پال نیک میگیریم و از خدمات شایسته شاروال محترم کمال تقدیر و تشکر را به عمل میبرم. سره له دې چې د غزنی ښاریان د ښاروالۍ له کړنو خوښ دي او وایي چې د غزنی ښاروالۍ دې د دغه ښار د ښکلا لپاره لا نور ګړندي ګامونه واخلي.